پخوانی ولسمشر ډاکټر محمد اشرف غنی احمدزی چې دوه ځلې د انتخاباتو او د خلکو په رایه اچونه د افغانستان ولسمشر شو او تقریبا درې میاشتې مخکې کله چې وسلوالو طالبانو افغانستان ونیوي له ارګ څخه بهر تاجکستان ته لاړ او د هغه هیواد څخه بیا عربي متحده ایالاتو ته ورسید چې تر اوسه هم هلته پاتې دی. د نوموړي په اړه د افغانستان ولسونو بیلابیل نظریات درلودل. د بیلګې په ډول چا ویل چې نوموړي معامله کړې، چا ویل وتښتېده، چا ویل چې له هیواد نه یې په زیاته اندازه پیسې ویستلې. خو بیا نوموړي په هغه ورځو او شپو کې یو ویډیوي پیغام افغان ولس ته وړاندې کړ او په هغه کې ولسمشر غني ویلي وه چې د پیسو د وړلو په تړاو که څوک ثبوت لري وړاندې دې کړي. ما هیڅ پیسې له هیواد څخه نه دي وړي او د افغانستان څخه په دې وجه بهر شوم. نه مې غوښتل چې د ډاکټر نجیب تېروتنه بیا تکرار شي او د افغانستان د تاریخ سپکاوی وشي. خو نوموړي اوس تازه بیا د یو هندي رسنۍ سره په خبرو کې د هیواد د سقوط ستر راز شریک کړی. دا چې نوموړي څه ویلي دلته ویډیو کښې وګورئ او زموږ مشال پرس چینل هم سبسکرایب کړئ. تازه پخوانی ولسمشر محمد اشرف غنی له هندي رسنۍ سره په درې دقیقه مصاحبه کې ویلي چې اتلس ولایتونه مو تر شل کاله هم ساتلی شوی، یوازې خوست ولایت څلوېښت کاله مقاومت کولی شو. رښتیا خو دا دی چې موږ نظامي ماتې ونه منله. د دواخان مینهپال جنازې ته د شهید سردار محمد داود خان روغتون ته ورغلم. کله چې د مړو ساړه اتاق ته داخل شوم د سلګونو ځوانانو د جنازې تابوتونه ایښي وو. د جنګ دوام اسان وو خو د ځوانانو لا نوره قرباني ماته اسانه نه وه او همدارنګه نه مې غوښتل چې د کابل په میلیونونو نفوس په وینو کې ولامبل شي. د جنګ د درېدلو بله لار نه وه پاتې. د سولې خبرو هم کومه مثبته نتیجه نه ورکول. هر څه مې پرېښودل. نن د هیواد هر څه روغ پاتې دي او همدا دلیل ماته تل دا روحیه راکوي چې زه پر حق او رښتینی وم. تاسې د ولسمشر غني د دې وینا په اړه څه نظر لرئ؟ خپل نظریات مو راسره کمنټ کې شریک کړئ. تر بیا او بل خبري سات، د الله پامان.